او دا مسله هم تاسو زده کوئ. ډیر زیات تورونه او خويندې د دې په باره کې پوښتنه کوي. هغه دا ده چې یو انسان د شپې جنوب سي یا د احتلام شیطان بازی په وجه او یا هم د جما کوروالی په وجه باندې، نو چې کله هغه سهار پیشلمۍ کوي، کله غسل کوي، اذان ور باندې کیږي، نو بیا دغه پیشلمۍ د جنابت په حالت کې وکړي. د اذان کېدلو وروسته بیا غسل وکړي، نو د ده دا روژه صحیح ده که نه ده؟ د دې مسئلې جواب دا دی چې که انسان په داسې حالت کې راویښ سي چې د پیشلمۍ وخت وي، نو بس صرف لاسونه دې پریولي، خوله دې پریولي، د هغه وروسته دې خپل پیشلمۍ وکړي، همدا د جنابت په حالت کې پروا نه لري. د پیشلمۍ وروسته دې بیا غسل وکړي. خو که یو انسان قصدن همیشه دا خپل د ځان عادت جوړ کړي، د شپې جنوب سي د کوروالي یا جما په وجه باندې، او سهار بیا وختي هم راکښیني لیکن غسل نه کوي، زندهیي د پیشلمۍ بعد یې کوي، نو داسې کول نه دي پکار. دې کې بیا کراهیت راځي. نو پکار دا ده که یو وخت عذر پیښ سي او وخت هم در باندې تنګ وي، نو بس پیشلمۍ د جنابت په حالت کې وکړه، د پیشلمۍ وروسته خپل غسل وکړه. روژه د صحیح ده. د روژې دپاره شرط طهارت و پاکي نه ده، نو روژه صحیح کیږي. په روژه کې هیڅ خلل او نقصان نه راځي. په البحر الرائق کې راځي په 2 جلد 283 صفحه کې، او دا شان په الفتاوى التطرخانیه کې راځي په 3 جلد 384 صفحه کې، همدا شان په الدر المختار کې راځي په 3 جلد 302 صفحه کې. ستاسو د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.